سلام دوستانو، دا زمونږ د دې کورس دریمه ویډیو ده او په دې ویډیو کې به موږ درې مهم شیان زده کوو. نمبر 1 how to make negative and question sentences, number 2 modal verbs and number 3 vocabulary. نو دغه درې مهم شیان به موږ په دغه ویډیو کې زده کوو. نو دا ویډیو دوستانو تر اخیره پورې وګورئ چې مکمل ورباندې پوه شئ. لومړی د دوستانو that how can we make negative sentences، څنګه موږ کولی شو چې نیگیټیو جملې جوړې کړو. خو له هغه نه مخکې باید تاسو ځان په دې پوه کړئ چې نیگیټیو سنټنس څه ته ویل کیږي. دوستان په کومو جملو کې چې د نه لفظ راځي هغه ته نیگیټیو سنټنس ویل کیږي. د مثال په ډول زه مکتب ته نه ځم، زه کرکټ نه کوم، هغه کتاب نه لولي، دوی انګلیسي نه زده کوي. نو په کومو جملو کې چې د نه لفظ راځي هغه ته نیگیټیو سنټنسز ویل کیږي. او دغه دوستانو د نیگیټیو سنټنس سټرکچر دی چې په دې کې لومړی سبجیکټ راځي، ورپسې ډو ناټ یا ډز ناټ راځي، ورپسې به ورب راځي، بیا اوبجیکټ راځي. او دغه ډو ناټ او ډز ناټ دوستانو په کوم وخت کې راځي دا باید تاسو په یاد ولرئ. آی یو وی دی چې دا له دې سره موږ ډو ناټ استعمالو او له هی شي اټ سره موږ ډز ناټ استعمالو. دغه باید تاسو په یاد ولرئ. صحیح دی؟ اوس سره دوستانو لومړی مثال ته که زه وایم چې زه مکتب ته ځم، زه مکتب ته ځم، نو زه وایم I go to school، I go to school. که زه وایم چې زه مکتب ته نه ځم، بیا څنګه وایم؟ بیا به زه وایم چې I do not go to school، I do not go to school. نو دلته وګورئ اول I موږ سره سبجیکټ ته، do not موږ سره دوستانو د نیګیټیو جوړولو لپاره موږ do not استعمالو. او do not ولې استعمالو؟ ځکه چې دلته موږ سره I دی او له I you we دې سره موږ do not استعمالو. صحیح دی؟ او له دې نه وروسته موږ سره بیا verb دی go او بیا school دی، school object دی. صحیح دی؟ او ټول موږ سره preposition دی. بل مثال ته وګورئ هغه مکتب ته ځي، he goes to school، he goes to school. دلته دوستان تاسو وګورئ چې له هی نه وروسته ما ګوز استعمال کو. ګوز ما ولې استعمال کو؟ ځکه چې له هی شي اټ سره د هی شي نه وروسته چې کله د فعل راشي د هغه فعل نه وروسته به موږ ای اس یا ای اس اضافه کوو. صحیح دی؟ دا دوستانو ما تاسو ته په سمپل پریزنټ ټنس کې دغه رول ما تاسو ته ویلی و. نو که چا هغه ویډیو نه وي کتلې هغه ویډیو ګورئ، ډېر زیاته مهمه ده. هغه مکتب ته نه ځي، هغه مکتب ته نه ځي، نو څنګه به وایم؟ he does not go to school، he does not go to school. نو دې مطلب دا شو چې هغه مکتب ته نه ځي. نو دلته دوستانو هغه does not ما ولې استعمال کو؟ ځکه چې دلته هی راغلی او له هی سره does not استعمالیږي. صحیح دی؟ خو دلته وګورو دوستانو دغه ګو سره ای اس ولې نشته؟ ای اس دلته ای اس ولې نشته ګو سره؟ ځکه چې دلته موږ له ډز ناټ سره موږ ای اس اضافه کړی دی. نو چې کله ای اس دلته ای اس په ډز کې اضافه شوی دی نو له دې نه وروسته بیا چې کوم ورب راځي هغلته موږ بیا ای اس یا اس نه اضافه کوو. لنډ دا چې له ډز ناټ نه وروسته چې کوم فعل راځي هغه سره موږ ای اس یا اس نه اضافه کوو، خو په مثبته جمله کې بیا اضافه کوو لکه بله جمله کې چې موږ ویلي he goes to school. صحیح دی؟ بل مثال ته وګورئ هغه انګلیسي زده کوي، she learns English، she learns English. دلته لرنس ته وګورئ دلته شي راغلی نو موږ له شي نه وروسته چې کوم ورب راځي هغه سره بیا موږ اس اضافه کوو. صحیح دی؟ اس یا ای اس اضافه کوو. هغه رول ما تاسو ټول په هغه ویډیو کې ویلی دی په سمپل پریزنټ ټنس کې. هغه انګلیسي نه زده کوي، هغه انګلیسي نه زده کوي، she does not learn English، she does not learn English. دلته وګورئ دلته اس اضافه نشو او له شي سره موږ does not استعمال کوو. صحیح دی؟ اوس دوستانو که چیرې نوم راشي، که چیرې اوس نوم راشي، صحیح دی؟ لکه علي خط نه لیکي، که چیرې یو نوم راشي یو نوم نو هغه سره موږ بیا څه استعمالو؟ does not استعمالو. علي خط نه لیکي، علي does not write letter. خو که چیرته دوه نومونه راشي علي او ولي خط نه لیکي بیا موږ څنګه وایو؟ او له هغه سره موږ بیا څه استعمالو؟ هغه سره موږ بیا do not استعمالو. صحیح دی؟ له دوه نومو سره له دو او له دوه نه اضافه له دې سره موږ do not استعمالو او له یو نوم سره موږ does not استعمالو. نو علي and ولي do not write letter، علي او ولي خط نه لیکي. صحیح دی؟ اوس سره دوستانو that how can we make question sentences، موږ question جملې څنګه جوړولی شو؟ دا موږ سره سټرکچر دی چې اول به do یا does راځي ورپسې به subject بیا verb بیا object. صحیح دی؟ د مثال په ډول آیا هغه مکتب ته ځي، آیا هغه مکتب ته ځي. نو دلته راغی هغه لپاره موږ does استعمالو. نو does he go to school، does he go to school. آیا هغه مکتب ته ځي؟ آیا مونږ کرکټ کوو، آیا مونږ
کرکټ کوو. Do we play cricket? Do we play cricket? برنی جمله کې دوستانو د راغلی ده ځکه چې هلته هی راغلی ده، او په لاندنۍ جمله کې دوستانو دو راغلی ځکه چې دلته ورسره وي ده. نو له آی یو وي سره موږ ډو استعمالو او له هی شیډ سره موږ بیا ډز استعمالو. صحیح دی، دا باید تاسو په یاد ولرئ. بل مثال ته راځو. آیا هغه انګلیسي زده کوي؟ آیا هغه انګلیسي زده کوي؟ Does she learn English? Does she learn English? آیا هغه انګلیسي زده کوي؟ آیا دوی په هسپتال کې کار کوي؟ آیا دوی په هسپتال کې کار کوي؟ Do they work in hospital? Do they work in hospital? دلته دی راغل، دی سره موږ ډو استعمالو او له شي سره موږ ډز استعمالو. صحیح دی؟ نو دا زموږ کوېسچن سنټنسز شوې. او اوس راځو دوستانو زموږ دویم ټاپک دی چې هغه دی modal verbs، او دا ډېر زیات ضروري دی دوستانو. د دې په زده کولو سره تاسو کولی شئ ډېر زیاتې جملې جوړه کړئ. او modal verbs دوستانو هغه موږ سره can, could, may, might, should, have to, must, will and would دا ټول موږ سره modal verbs. صحیح دی؟ او دا باید تاسو په یاد ولرئ چې د ټولو modal verbs نه وروسته موږ د فعل لومړی حالت استعمالو. د فعل لومړی حالت موږ استعمالو. صحیح دی؟ نو دا باید تاسو په یاد ولرئ چې د ټول نه وروسته د فعل لومړی حالت استعمالیږي. لومړی راځو دوستانو زموږ لومړني modal verbs چې هغه د can، او د can مطلب دی کولی شي، او دا استعمالیږي د ability ښودلو لپاره، د قابلیت د ښودلو لپاره، مطلب چې ته دا کار کولی شي، ته دا کولی شي، ته هغه کولی شي. داسې یو د کار د ښودلو لپاره څنګه کېږي؟ استعمالیږي. د مثال په ډول احمد can speak 3 languages. احمد can speak 3 languages. دې مطلب دی چې احمد په 3 ژبو خبرې کولی شي. احمد په 3 ژبو خبرې کولی شي. نو دې مطلب دا سو چې دا ستاسو ابیلیټي ښیي، ستاسو قابلیت ښیي چې ته په 3 ژبو خبرې کولی شي. بل مثال ته وګورئ. he can play cricket. he can play cricket. دې مطلب دا دی چې هغه کرکټ کولی شي. هغه کرکټ کولی شي. دا د هغه ابیلیټي ښیي. اوس راځو زموږ دویم modal verb ته چې هغه دی could، او د could مطلب دی کولی شوی، او دا هم د ابیلیټي ښودلو لپاره استعمالیږي، خو په پاست کې. صحیح دی؟ could استعمالیږي د پاست وخت لپاره، او can استعمالیږي د پریزنت وخت لپاره. د مثال په ډول احمد could speak 3 languages. احمد could speak 3 languages. دې مطلب دا سو چې احمد په 3 ژبو خبرې کولی شوی. احمد په 3 ژبو خبرې کولی شوی. د پاست وخت کې ښیي درته. he could play cricket. he could play cricket. هغه کرکټ کولی شوی. هغه کرکټ خود کولی شوی. نو دا ترمنځ فرق دی. اوس راځو دوستانو دغه can, could, may دا 3 وړه موږ سره modal verbs دي، او دغه 3 وړه د پرمیشن د ښودلو لپاره هم استعمالیږي. صحیح دی؟ پرمیشن ویل کېږي د اجازې ته ویل کېږي، له چا څخه اجازه اخیستل. د مثال په ډول can I sit in that chair please? can I sit in that chair please؟ دې مطلب دا سو مهرباني وکړئ آیا زه په چوکۍ کې کېناستلی شم؟ آیا زه په چوکۍ کې کېناستلی شم؟ نو دلته دا can وګورئ، دا can د پرمیشن ښودلو لپاره هم دلته استعمال شو. could ته وګورئ، could هم د پرمیشن لپاره استعمالیږي. could I open the window? could I open the window؟ آیا زه کړکۍ خلاصولی شم؟ آیا زه کړکۍ خلاصولی شم؟ اوس وګورئ may ته may I borrow your pen؟ may I borrow your pen؟ دې مطلب دا سو چې آیا زه قلم په پور اخیستلی شم؟ آیا زه ستاسو قلم په پور اخیستلی شم؟ د می مطلب دی آیا زه، دا مطلب ورکوي. صحیح دی چې آیا زه دا کار کولی شم؟ آیا زه ستاسو قلم اخیستلی شم؟ داسې د جملو جوړه موږ بیا می استعمالوو. اوس راځو دوستانو should ته. should هم یو موږ سره modal verb دی، او دې مطلب دی باید، او دا د استعمالیږي د ایډوایس ښودلو لپاره، کله چې موږ چاته ایډوایس کوو، نصیحت کوو. صحیح دی؟ د مثال په ډول you should respect your parents. you should respect your parents. دې مطلب دا دی چې تاسو باید د مور او پلار احترام وکړئ. تاسو باید د مور او پلار احترام وکړئ. نو دا مطلب څه شو؟ یو ایډوایس، یو نصیحت شو. you should try to lose weight. you should try، تاسو باید د وزن د کمولو کوشش وکړئ. you should try to lose weight. تاسو باید د وزن د کمولو کوشش وکړئ. نو لوز ویل کېږي کمول ته، ویټ ویل کېږي وزن ته. صحیح دی؟ اوس راځو must او have to. دې مطلب دی باید. دې مطلب دې دواړو مطلب دی باید.
او دا دواړه استعمالیږي دوستانو د obligation د ښودلو لپاره استعمالیږي. obligation ویل کېږي مجبوریت ته. صحیح دی. د مثال په ډول مثال کې به تاسو ښه پوه شئ. I have to brush my teeth twice a day. I have to brush my teeth twice a day. دې مطلب دا شو چې زه باید په ورځ کې 2 ځله خپل غاښونه برش کړم. برش مطلب برش کول او ټیټ ویل کېږي غاښونه. twice مطلب 2 ځله. twice ویل کېږي 2 ځله. نو زه باید په ورځ کې 2 ځله خپل غاښونه برش کړم. لاندې مثال ته وګورئ. You must perform the prayer. You must perform the prayer. دې مطلب دا شو چې تاسو باید لمونځ ادا کړئ. تاسو باید لمونځ ادا کړئ. نو د have to او must دوه مطلب باید دی. خو فرق پکې څه شی دی؟ فرق پکې دا دوستانو چې دغه have to دا موږ استعمالو د general obligation لپاره. کله چې موږ چاته وایو که نه مطلب چې ته باید دغه کار وکړې. عمومي کله چې موږ چاته وایو چې ته دا کار باید وکړې. صحیح دی. او که چیرې موږ چاته سپیسیفیکلی چاته موږ وایو چې ته دغه کار باید وکړې، چا باندې موږ زور اچو. صحیح دی. کله چې موږ چا باندې زور اچو چې ته باید دا کار حتما وکړې، د هغه لپاره به موږ must استعمالو. او have to چې دا هغه د جنرال لپاره استعمال جنرال پرپوز لپاره استعمالیږي چې مطلب ته باید غاښونه برش کړې په ورځ کې. داسې ده. موږ هغه باندې زور نه اچو. صحیح دی. خو کله چې موږ must وایو دې مطلب یې دا شو چې ته دا کار باید وکړې. نو دا ته فرق پکې دا دی. اوس راځو might او may ته. دې دواړو مطلب دی کېدی شي. دې دواړو مطلب څه شی دی؟ کېدی شي. او دا استعمالیږي د possibility ښودلو لپاره. possibility ویل کېږي امکانیت ته چې یو کار څومره امکان لري. د هغه لپاره موږ might او may استعمالو. د مثال په ډول he may come tonight. he may come tonight. دې مطلب دا شو چې هغه کېدی شي نن شپه راشي. هغه کېدی شي نن شپه راشي. او لاندې جملې ته وګورئ. he might come tonight. he might come tonight. دې مطلب هم دا دی چې هغه کېدی شي نن شپه راشي. د دواړو معنا یو شی ده. خو فرق پکې دا دوستانو چې کله موږ may استعمالو هغه به 80% امکان لري. هغه به 80% یو کار امکان لري چې هغه دا کار به مطلب چې دا کار کیږي. 80% امکان لري چې دا کار کیږي. خو چې کله موږ might استعمالو هغه به 10% امکان لري. 10% به هغه امکان لري. مطلب لږ امکان به لري. صحیح ده. خو چې کله موږ may استعمالو هغه به زیات امکان لري. نو دا د دې دواړو ترمنځ فرق. صحیح ده. او اوس راځو دوستانو زموږ دریم ټاپک دی چې هغه د بیسیک vocabulary. دلته موږ یو څو لغاتونه زده کوو دوستانو چې هغه به ډېر زیات مهم وي. صحیح دی. دا لغاتونه به تاسو په خپل ډایل اکټیویټیز کې یا ډایل کنورسیشن کې استعمال کړئ. چې موږ سره لومړنی لغات چې دی هغه د through. through ویل کېږي دوستانو غورځول. through مطلب دی غورځول. چاته بال غورځول یا که هر څه وي نو هغه لپاره موږ through استعمالو. بل موږ سره د catch. catch ویل کېږي دوستانو نیول. لکه د بال نیول که د هر څه وي. catch مطلب نیول. صحیح دی. یو خو اخیستل هغه ته ویل کېږي take. take مطلب اخیستل. یو catch ته کې مطلب د بال نیول ته څه ویل کېږي؟ catch ویل کېږي. صحیح دی. dangerous. dangerous ویل کېږي دوستانو خطرناک ته. dangerous خطرناک. push. push ویل کېږي دوستانو دیکه ورکول. push ویل کېږي دیکه ورکول. لکه موږ چې موټر ته کله چې موږ موټر یا موټرسایکل ته دیکه ورکوو هغه لپاره موږ بیا push استعمالو. صحیح دی. push مطلب for example I am pushing the car. I am pushing the car مطلب زه موټر ته دیکه ورکوم. دا مطلب دی. pull ویل کېږي راکش کول. pull مطلب دی راکش کول. دوستانو ما دا ویډیو دې سره ما مثالونه هم درکولی شو نو بیا ویډیو ډېره غټېدله. صحیح دی. نو د وکیبلري لپاره به دوستانو زه یو خاصه ویډیو بله هم جوړه کړم چې هغه به تقریبا 80 یا 80 لغاتونه پکې وي سره د مثالونو او سره د معنا او سره د جملو. صحیح دی. نو هغه ویډیو به هم انشاءالله جوړوم. خو دلته باید تاسو دغه لغاتو معنا باید زده کړئ. صحیح دی. نو پل موږ سره دی راکش کول. inside ویل کېږي دننه. inside مطلب دننه. او outside ویل کېږي دوستانو بهر. outside بهر. که زه وایم چې meet me outside دې مطلب دا شو چې ما سره بهر ملاقات وکړه. یا play cricket outside کرکټ بهر وکړه. صحیح دی. get مطلب دی ترلاسه کول. get مطلب څه شی دی؟ ترلاسه کول. د مثال په ډول I want to get education. I want to get education. دې مطلب دا دی چې زه غواړم تعلیم حاصل کم یا تعلیم ترلاسه کم. صحیح دی. success. success ویل کېږي کامیابي ته.
سکسس ویل کېږي کامیابي ده. امپروومنټ هم کامیابي ته ویل کېږي. پروګرس هم کامیابي ته ویل کېږي. صحیح دی؟ نو سکسس ویل کېږي کامیابي ده. ریالټي ویل کېږي دوستانو رښتیا ته. ریالټي رښتیا. که موږ وایو که نه فار ایگزامپل this is the reality دا رښتیا ده. this is the reality. پرایویټ ویل کېږي دوستانو خصوصي. پرایویټ ویل کېږي خصوصي ته. difficult ویل کېږي مشکل ته. it is a difficult work. مطلب دا دی چې دا یو مشکل کار دی. difficult. easy ویل کېږي دوستانو اسانه. easy ویل کېږي اسانه. خو دلته ما رښتیا لیکلی ده. صحیح دی؟ دې بخښنه غواړم. easy مطلب دی اسانه. lucky ویل کېږي بختور ته. lucky ویل کېږي څه ته؟ بختور. خوشقسمت انسان ته lucky ویل کېږي. بختور انسان ته lucky. you are so lucky. دې مطلب چې ته ډېر بختور یې. rectify ویل کېږي دوستانو اصلاح کول ته. rectify د مثال په ډول you have to rectify your mistakes. ته باید خپل غلطیانې اصلاح کړې. صحیح دی؟ دی مطلب دی. ام ویل کېږي دوستانو هدف ته. ام مطلب دی هدف. for example my aim to get education. زما هدف دی چې تعلیم حاصل کړم. نو ام مطلب دی هدف. progress ویل کېږي دوستانو ترقي ته. کامیابی. ترقي ته څه ویل کېږي؟ progress ویل کېږي. صحیح دی؟ lie ویل کېږي دوستانو دروغ ته. lie مطلب دی دروغ.